علیکم السلام بچے مړه دی کرکټ نه واړه سړیا هغه ټیم دی په مخه بایلی کرکټ خو زموږ جنون دی درې مړه تا ته وګوره او جنون ته دی وګوره پاپا زما موبایل دې مې سره نه راوړو او بچے موبایل هم لرا وړې دی زما بړبوس شوا ورشه چې بار څوک ور ډبوي ورشه تو خیر غواړي تاله شرم پکار دے شرم بڑا دا کم ځای وا جی دا ستا سونه په روټ کې پریوتی وا او خا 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 سوري یار سوري لکه اے دیمی عاشق آوارا نئی ما اس پہ خلق پہ کمنٹ کیوں چی دے لکھتا سنگ پتہ لگے رجی دا بڑ وستا را پاگل گوڈ پوائنٹ دیوانا الکا وہ الکا چی دا علم پجا دے خوارا شا دو خیار و خواک کی نم ہم ہوئی پوری خندا رور میں تا سنگ پتہ لگے رجی دا بڑ وزا ما جی پہ دیکھ استاس شناحتی کارٹ پرو تو ما ترانگی نے پتہ لگے را اوکے ٹھیک شو یار دیر ہے خوشالا خود یارو نانا یارے